د دې امکان شته چې تاسو کمپیوټر لیپټاپ یا اکاونټ هغه هیک شي. د امکان نه بچ کېدو لپاره تاسو لکم تدابیر اقدامات کول پکار دي چې تاسو د کمپیوټر یا تاسو اکاونټ سکیورټي هغه مضبوط شي. پاسورډ به تاسو خپل اکاونټ سره هغه مختلف ورکوي. ایمیل اکاونټ ته هغه بدل پاسورډ ورکوي. د شانور اکاونټ ته هغه بدل جدا پاسورډ ورکوي. یو شان پاسورډ ټول نه ورکوي. وګت پاسورډ ورکوي. کوشش کوي چې پیچیده او مشکله پاسورډ هغه ورکوي. انټي وایرس انسټالیشن چې کوم دین هغه کمپیوټر کې کوي او هغه پکې آن ساتي ځکه چې وایرس او مالویر او داسې نور خطرناک سافټویر چې کوم دین هغه تاسو په کمپیوټر لیپټاپ باندې اٹیک کولای شي او تاسو ډیټا هغه ځای کولای شي یا نور داسې انفارمیشن هغه پټولای شي. په دې وینډو کې هم خپل انټي وایرس سیستم هغه هم آن ساتي اپډیټ یې ساتي هغه ما اف کوي. که تاسو هغه اپ کو نو تاسو چې کوم مالیشس سافټویر دی هغه په اسانه انسټالیږي. تاسو کمپیوټر لاړو هیک شو. مشکوک ایمیلز هغه به تاسو انباکس ته راځي هغه ما اوپن کوئ. پای کې به مشکوک لینکس وي هغه باندې کلیکینګ ما کوئ. تاسو فیسبوک یا نور سوشل میډیا انباکس ته به هم داسې مشکوک میسجونه پای کې به لینک موجود دي. باغی لینکونو باندې هیڅ کله هم ما کلیک کوئ. پبلک وای فای نتورک سره ځان ما کنیکټ کوئ او دا ما استعمالوئ. کدا تاسو استعمال کړئ دینه تاسو ته خطر کېدلی شي. ضروری دا ده چې تاسو احتیاط هغه وکړئ او داسې پبلک وای فای کې تاسو کنیکټ وای نو باغی کې بیا تاسو خپل چې کوم سنسټیو انفارمیشن دي هغه د ایکسس ما کوئ. لکه بانک اکاونټ شو داسې استعمال باغی کې ما کوئ. وختن په وختن خپل فایلونو له بیک اپ ساتئ. تاسو امپورټنت فایلز دي یا نور ډاکومېنټس دي یا نور څه داسې انفارمیشن دي چې هغه تاسو محفوظ ساتل غواړئ چې دا د ضایع نشي هغه تاسو په بل ځای کې هم سٹور کوئ. خدای نه خواسته تاسو یو ځای نه دغه فایلز انکریپټ شي یا ډیلیټ شي نو په بل ځای کې به دا محفوظ پرته وي او هغه ځای نه تاسو هغه اکسس کولی شئ. 2 فیکټر اتنټیکیشن لازمي دا دی استعمال کوئ ځکه که ستاسو پاسورډ هغه لیک شو بل چاته معلوم شو هغه په اسانه ستاسو اکاونټ ته لاګین کېدلی شي. خو که ستاسو 2 فیکټر اتنټیکیشن آنو که هغوی ته پاسورډ ستاسو معلوم هم یو بل تصدیق ضرورت به هغوی ته وي. ویریفیکیشن به غواړي چې آیا دا ته پخپله وي او که بل څوک چې ته دې اکاونټ ته لاګین کېږي. 2 فیکټر اتنټیکیشن ډیر زیات ضروری دی او د دې استعمال نن سبا ډیر زیات اهم دی. کمپیوټر تاسو لاک ساتئ. اکثر خلک زه وینم چې هغه کمپیوټر لاک نه ساتي. روټۍ لځي مانځه لځي یا بل څه داسې کار لځي نو خپل کمپیوټر لاک نه ساتي. د هر ځای نه فایلز مه ډاونلوډ کوئ ځکه چې دا مشکوک کېدلی شي. دې کې وایرس هغه کېدی شي. داسې ځای نه ډاونلوډ کوئ چې هغه قابل اعتماد وي چې هغې نور خلک هم هغه ډاونلوډینګ کوي او تاسو ته پته وي چې دې چاته نقصان نه دی رسولی. په دې ځای به زه اوس دا ویډیو ختمه کوم خو یوه خبره یاده ساتئ چې دغه شان ویډیو ګورئ څنګه چې تاسو دا ویډیو وکتله. دا اویرنس ویډیوز دي د دې سره ستاسو د کمپیوټر یا اکاونټ سکیورټي هغه مضبوط شي.